Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome to Home of Biology. The class 4th science the sarkari school no badi ki pinzam number chapter matter and its states mung shuru kade kho badi ki new topic chide pa page number 46 pani de separation of insoluble solid from water matlab de di topic da de mashumano che pa ulukh ki mung ubo wakhlu aw badi ubo ki mung dasi uses wacho je ghade ziyat sakhti او هغه بدی کی نهل کیږي نو دغه اسیس چې مونږ بدی اووږي واجو مطلب شګه شوا یا زونځر خاور شوا ناغه به مونږ د دین سره جدا کوو ناغه مونږ جدا کول شو خو چې کله مونږ بلی باټری کې دا چل کوو نو هغه مونږ چې د طریقې به مونږ سن کوو نو د کمپوننتس اپ میکسچر کین بی سیپریټډ ایزیلی یا ساتي چې کله د اوبو سره ما شګه میلاو کړه یا سره ما خاور میلاو کړه د دین یو میکسچر جوړ شي نو دا چې به به اسانه باندې جدا کیږي خو د پالوینګ ار ټو سیمپل میتھڈز خو د دې لپاره مونږ یو دوه طریقې چې دی استعمالو یو طریقه چې د هغه ته مونږ ډیکنټیشن وایو او دویمه طریقه چې د هغه ته مونږ فلټریشن وایو نو ډیکنټیشن او فلټریشن دوه داسې طریقې دي چې په اوبو کې مونږ یو سیز واچو او په اوبو کې هغه نه حل کیږي او دا اوبو او دغه سیز چې مونږ دی بل نه جدا کوو د دې لپاره مونږ دا دوه طریقې چې دی استعمالو اول به مونږ والو ډیکنټیشن Decantation is the This method is used for separation of insoluble solids from the mixture. چې کله مونږ یو میکسچر جوړ کوو په هغه کې یو سالیډ دی هغه د اوبو کې نه حل کیږي نه هغه مونږ جدا کوو نه هغه ته مونږ ډیکنټیشن وایو خو د دې لپاره چې دی مونږ وایو اکټیویټي کوو اکسپریمنټ په کوو چې تاسو پرې پوه شئ نو د دې اکټیویټي لپاره مونږ سره څه پکار دي سپریشن آف مټیریل بای ډیکنټیشن ټو سپریټ ا میکسچر آف سینڈ اینڈ واټر فرام ایچ ادر اوس به مونږ اوبه راوالو په ګیلاس کې به واچو خو په دغه ګیلاس کې به مونږ دا شګه چې دی دا به میلاو کوو دا به مونږ د دې نه جدا کوو خو څنګه به جدا کوو د دې لپاره مونږ سره ګیلاس پکار دی سپون سمسوکې پکار ده بول یو کنډولې پکار دی سینډ شګه واټر او اوبه پکار دي اوس دا سیزونه مونږ راغونډ کوو نه اولو مونږ څه کوو ټیک سم سینډ ان ا ګلاس په ګیلاس کې به مونږ چې دی څه شګه واچو یا به مونږ خاور واچو ایډ واټر اینڈ سټر اټ ویل وت سپون نو بیا به مونږ دا چل وګو چې په دې کې مونږ اوبه او په دغه اوبو کې چې دی مونږ کله خاور یا شګه واچو لږه مونږ په دې کې ولړو په سمسوکې باندې Allow the mixture to stand for some time undisturbed. Sand particles start settling down at the bottom of the glass. بیا ولک سات لدا پر د پر دا چلو کی چې بکم ګلاس کې وبودي باقی تاسو شګه یا خاور به تاسو واچو ولا د شګه یا د خاور چې دی دا بلک سات لچې دی پاتې کی نو د شګې دا یا د خاور د کم پارټیکل چې دی نه دا په ګلاس کې لاندې لاړ شي نو فور د واټر کیرفولی ان ا بول د سینډ از لفټ بیهایند ان د ګلاس بیا به سي چلو کی دا اوبه جی دی د ویتاس په کنډولی کې واچوي خو دغه شګه چې دا نه دا به تاسو سره په ګلاس کې چې دی پاتې شي د پروسس اف ترانسفرینګ ا لیکویډ وذ اوټ ډیسټربینګ د سالټ پارټیکل از کال ډیکنټیشن دې د مونږ ډیکنټیشن وایو چې مونږ اوبه جدا کړي سالټ پارټیکل د مونږ بیخي اړو سو ونه وي نو دې پروسس ته مونږ وایو ډیکنټیشن زه امید کوم چې تاسو پوه شئ دویمه پروسس لولا شو فلټریشن فلټریشن څه توي نو د پروسس اف سپریټینګ ان انسولبل سالټ فرام ا لیکویډ بای پاسینګ اټ ترو ا فلټر پیپر از نون اس فلټریشن دا هم د ډیکنټیشن په شان طریقه چې دا یو شان ده خو فلټریشن کې صرف دا چل لې چې کله تاسو یو سیز راوالي هغه تاسو وبو کې واشه وبو کې نه حل کیږي د وبو چې کله به تاسو د انسولبل سالټ نه جدا کوی نو دې پرې منس کې یو فلټر پیپر چې هغه د لیبرټرانو کې استعمالیږي طریقه دا ده چې د غوبت سره والی فلټر پیپر باندې واچوي نو به بتی وزي او انسولبل سالیډ جي دي او فلټر پیپر باندې جي له پاسه پاتې شي نو دې پروسس ته مونږ وایو فلټریشن واټر کین بی فلټر ترو او واټر فلټر خو به چي دي دا مونږ فلټر کوو په واټر فلټر باندې واټر فلټر په دې دغه کې تاسو ګورئ په دې پکچر کې د کورونو کې لګیدلې په دې باندې چې دی اوبه فلټر کیږي او ګن چې دی په دې کې جمع کیږي واټر فلټرز آر میډ ان د پرنسپل آف فلټریشن دا واټر فلټر چې دی په دغه کې تاسو یې نه په دې تصویر کې دی ته واټر فلټر وایي په دې باندې چې دی اوبه چې دی صفا کیږي واټر پاسز ترو مینی لیئرز آف سینډ ګریول کاربن پریټ پیپر اینڈ اس کلین اپ فرام آل امپیورټیز په دې کې مختلف قسم لیئرز لګیدلې سه د شګې د پاره یې سه د کاربن لر کول د پاره یې د تارونو لر کول لپاره په دې کې چې د کاغذ ماغذ پکې ویلې شوې یا به کې شګې نه په مختلف ځینو کې دې په لیرز کې دې جمع کیږي او ټول ګن چې دې نه غو دوه نوځي او په دې طریقه باندې شي دا سپاشي نو د دې سره کلاس 4 سینس دا کم پنځم نمبر چپټر چې دې دا ختم شو په دې 48 نمبر پیج باندې دې اکټیویټي ورکل دا تاسو لیدې شي دا د حساب دې په لیبرټری کې دا ایکسپریمنٹ کیږي چې تاسو ګلاس راوړی باقي خاور واچوي
او بیا یو پنل ته تاسو دا ګلاس باندې چې دی دا وبو چې خو دې پنل باندې لپاس چې دی بلډر پیپر کې دی نو بدی طریقه باندې چې دی وبو بلاندې لړ شي کوم ګن چې دی بلډر پیپر باندې چې دی لپاس پاتې شي نو د دې سره کلاس سپورت ساينس کم پنځم نمبر چپټر چې دی ختم شو او ان شاء الله د دې چې کم دغه دی ایکسرسایز دی او ان شاء الله زو تاسو ته ډیر زره اپلوډ کم ته بدی په شی وی خپل فیدبیک ضرور راکې. ټینک یو ډیر مننه.